L'abbar me va la cara, password va rusta dar că Sta number laram kho password na laram kana Aha. osi jurmana e suk chi to zama za life ban kawam sala pora os to jurmana e os aval kwat kwat wa ka obia za game kawam کوټ کوټ تر شم کوي د چرګ اډوکه مې دلته نه خته وختي په زورونه وکړه نه روځي. میاو میاو خو کیجی ها وا وا غلک ډیر کیږي میاو وکا وکا والله دا شونډو سره کوونو چاله نه ورځي غریب سره میک اپ کړه د دې ګډي وډي سره کړه. اے ډیر خبره ما کاوا تو به څه پوهیږي لا لا خبره وره سارا تاله که په زندګۍ چې ته میک اپ نه ده کړه شونډې دې ګاډې واډې سرې کړې دي تا پډر تم نه پوئیږي دا څنګه ګاډا واډا دی نو چیرته دلته ګاډا دې واډا دی پرېښې دي دلته دې پرېښې دي دلته پوه شوې او دلته دې صرف سرخې کړې ده ایتې سایز کو معلوم ہے اوس نه پوئی کوم څنګه میک اپ کوم نو خو ته میک اپ دې چې ته نه ده کړه که څه دلته دې پرېښې دي او څه ګاډې وا ماشومان څه که خیال کړه ورځې پورې نه خطې هغه پردي واده چې لاړ دلته شونډې م ځان له ګاډې واډې کړې داسې دې ګاډې واډې کړې څه وکم کنه څه وکم خدای مې نیچرل بیوټي در کړای دی په میک اپ ضرورت نه لرم نه نه میک اپ دې نه ده کړه صرف دې دغه کړه ده هغه وسلین دی والی مخ پورې بس واسلی خدای دې کی خلک کرا ته واسلین نه دی دا فاونډیشن دی فاونډیشن څنګه فاونډیشن دی فاونډیشن پوئږي دا دا ستا د جلد جلد تا خبره سیم اور زپا مړه دا شونډ یا خې صحیح سره کا چې مازه کا دلته د پرخې د دلته ولا دومره بادي لګي ډېر خبره ما کو بیا لایف بند کوم ښا خایم سو سوري سو سوري سو سوري دا لپټک نه لرم فکور فکور کې دی نو خو بیا ورانه کنه دا اوس ډېر غلط بلد دی تا دی کې وکړه څه چې ته دا بل کلر ټیک دی کنه خا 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 یا غاړه د دورې پرخې د سره ولا دا سي د سترګې دي وس تولا شوالي و صحیح شو ماشاءالله و صحیح شو خو دا نیم بل کلر دی نیم بل کلر دی دا صحیح دو صحیح دا ده خو چې براون پورا دی یلته خوله نه کاریسته خوله دې ځان له پخپله را وړه کړې ده وړه شانتي کاری دلته دې دا ځای نه دي سره کړي ته راشه زه تا سره ګورم اور را ساسې ورې ما ته فرنس دلته ای کی مارګر گیم نه ہے مانه نه فرنس ای کی گیم ہے ډبل ټاپ کوو زړګه گیم ده نو نه غاټي شونډې غلطی سره کړې او دي پولیسا دا میک اپ کوي کنه اسې چې دا پویږي کې دلته خالی دی او دلته فول دی واسې دی واسې دی دا نه پویږي هو په میک نه پویږم په میک اپ خاص می وکټلې ما چې دا خو لکه غلطه شې ده فرنس ایک ایک گیم ہے ایک ایک گیم ڈبل ہے ٹیپ کوئی جس کو صحیح سے پنشمنٹ دے گا فرنس ڈبل ٹیپ کرو یلا ٹول ڈبل ٹیپ کوئی اور ایک عزیز چاہتا شو کو انشاءاللہ مخ کرا لے پیر اللہ کرے بندے نا اول نا اسے پنشمنٹ تینے کوئی سر کہ کو موسے پائلوان دستا کی سر کوئی لدر کی ڈسکاؤنٹ دے نا نا اسے یو کما وگا ٹو بے بتا پنشمنٹ کے او نو که به ما ته دوکا بنه که به په بیسټ اپ 3 نه یو یو وای نه کوم ثانک یو صحیح یوسف او ګوره د یو ماما یو نوم گیم کو ده او ګوره او ګوره ماما زی دې یو شانته روان ده ما کو ډبل ټاپ کوي زړ ګور ډبل ټاپ کوي ای نن خو جمعه دی نن هم تم شاور نه لیا چی شي وعلیکم شاور سلام دراړي اس کو ټینکر کا اچھا پی چڑھا ओके इसका अवर पनिशमेंट इज तो 6 व्हील ऊपर जाएगा इधर छत में हां हां तो है कितना किलो गोश्त का है तुम मसवाक करता है अभी आई दाखो में आदत जोड़ छो मड़े उसमें आदत कोलो गोश्त नहीं हो चढ़ का थैंक यू पड़ा लेना यूसुफ पदरे का सा वालेकुम सलाम ټولو ته ګیم ته وکټای زړګه پرشمن به کې کوره په ستا پریما په ستا پری دی نه مانم ګوره ته زنه چې اوس بیا ما ته په ستا پری شو ستا ته یو یو شي هاي عزیز انت
عزيز. وعليكم السلام. سكرين وتكوي سكرين وتا ما بري ساري هذا 14 15 3000 خطا سكرين تكاونو بورا كوي ورزا هو سكرين اره Thank you, برا SK. Friends, please the دسي WhatsApp का एक punishment है 2000 से ऊपर دسي होना هو चाहिए. تكوي تا خطا سكرين تكاونو अव्वल بورا अव्वल كوي بر punishment या तुम क्वाट क्वाट करेंगे या अंडा देगा. अंडा कद कम जाना देगा सच्चा चरगा खुनी मा ये हमारा प्रॉब्लम नहीं है, ये तुम्हारा प्रॉब्लम है. क्या अंडा नहीं दे सकते तो क्वाट क्वाट करना पड़ेगा. तो चंगा अंडा दे सकता है वाले दावत तुरंत जय तो ये हो, मिसाल दरकम, ऑप्शन दरकम, या अंडा दे दो हाँ या क्वाट क्वाट करो. अंडा लेकर आओ. थैंक यू खा यूसुफ, थैंक यू अंडा राव डीजे. रामदला फ्रेंड्स तो कोहना ना जबरदस्त, लाके बहुत बड़ा, दे बहुत दो अरुगिया जॉन तैयार का. उठो उठो, क्वाट क्वाट हुआ का एडवांस में मां करो, समस्ता का अच्छे सान करो. रखा क्वाट बरा क्वाट नास्ती क्वाट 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 कोटास, क्वाट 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 कोटास, आसे वका उठो. कोटेस ना दे कते एकते I can see more stains on the sweat and color and change that. कोरे जड़का डबल टैप को 120 की सजाड़म याले कदा गाड़ी तस्वीर जमा दे जड़का दा तो दा गाड़ा खुद सीधे लक जमा गाड़ा जी माशाल्लाह ना ना गाड़ा जमा दे खुची ता कैलेंडर मलेंडर तस्वीर दा कर दा गाड़ा खुद जमा दे जड़का से दिवरे का पालो को थोड़ा दूर तो बैठो ना, डराता है. जमाल आता ही कचोक दे या हाँ, वालेकुम सलाम ख्वाजा. ना दस मारूर दे लग गाड़ी तस्वीर लगा वाले माना ना खा थैंक यू ईसा गुल. डबल टैप 120 की तर लग खबर और संदल में खुले लरा लाई जिबागवल वाले तो ये जमा नुम हिर खेरे हेरा कड़ाई दे ना स्टा ना मखो में सर के लगा वाले जमा संदल जमा नुम अखबार लॉस के टाटू का टाटू टाटू आस दलता अखबार लॉस दलता टाटू का अखबार टाटू पोएगे. اوالی نه پوهیږم هغه به نه خو مونږه مخکې به پخوا اوبه راوړلې هغه ټاټو خو نه یادې دا کی جواب هم پې واچوله اوبه به هم پې راوړې اوبه ټاټو باندې ټاټو دا ټاټو ټاټو به ټاټو دا چې ټاټو کوي خلک ټاټو چې عدالته هلته هلته ډیزاین جوړوي. خالونه خالونه او خالونه اخ په زمانو ما خپل لاس کې څه خالونه په ده غلط خالونه لیکاو شه چې تو اس هر ټایم کې خپل مو بي دویګا گی مې او دا ناو کا ګل ټوکر نام کې یو یاد کوي او تا دعا بي کويګا زيبا ګل نام یاد کوي هر شي چې تم کويګا فر زيبا ګل. فرندز او ګوره د ماما لور سکور اوټو اوټو څوک یاندا وړه دا درکې خستا کار رمضان می تا تا پتا شتما Thank you, پچیس دام Yusuf بلی Khan. Thank you, Nur Mohammed. Thank زیبا you, Habib. Thank you, SK. Thank you, جمعه Nazir. ورځ وتا تا پ Thank you, Salman. خبر اور زیبا Oh. تا تا پتا دا جمعه ورځ ونن ما پچیس شیلام بلی دا تا تا پتا جمعه شتا ورځ ستو پرابلم لري تا جمعه شپه تا پرابلم لري په اتوار کې دین تا پرابلم لري کوم کوم یوم تا پرابلم نه لري کوم ورځ نا کنا صابون د تخم ډیر حیوان صابون د سړی سب سپینې لکه د چرګ What? او ام په کم صابون ملام بلی اده ته خیمه سړی سم سپینای لکه د چرګ لکه چرګ چې خټ کې دوه لوګو کې کې دی بڼې ته په خپل او زی دسی دسی میزان سپین کړه دا دغه صابون کمال دی ما نه و صابون را وړې ځان لا صابون پی جانی زه صابون سره سو کم زه وایم کې کوټ کوټ وکا ته خپل پنیشمنت وکا بیا خبرې وکړه پنیشمنت کوم کنه زه ته وایم چې زه خسته کارم نن ما په کم صابون لګوم د ایرانی صابون هم چې تا استعمال کوي نه بیا هم تا خپل نخکاری اوټو اوټو پنیشمنت واکه کی مولا کاو هرانه صابون دته نه یادو مته سی صابون دته یادو ملکه کړه کړه دته کومه صابون ته غواک شه کنه ما کم صابون استعمال کړه زه کوم صابون دا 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 دونه والا صابون یا کپڑا دونه والا صابون کون سا تم نه نه دا اوریجنل صابون دا دا لو خود دونه والا تم برتن دونه والا لگاو دار او مائی گاڈ والی ای او خدا سے نار کا گل یہ برتن کے لیے ہے دا
دا خو ما ځان ل راخستې مال شامپو راکه دا یې راکو. ولی خند اخه من را ساتی خدای بخر کنه. یکی از چیزه نمونه دا برتن لای برتن که لیه زرف زرف برتن نه پرون می پی زان سپا کرده ده کنه زیده تا خیم وره که کسی سپین کرده می پا طول بدن می حاله ده ولی شیط پریز زیده که. او مای گاد من نه صافی سعیده سعیده تا نمانه دا دومره خو خوک بی که دسته خوک بی که تا با جامعه چی وین جا خوشبوتی زی آ کامپورو بولو پشانتی بی که خدای دې د ستا عقل نه تا نه نه ستا عقل دې خدای دې خیر کړه. ولې دلته اوس مې لیکای ډیش واشینګ ډیش واشینګ اوس مې لیکای دې باندې خو دلته وکه جوړ کړه وای وکه صابون دې لکه صحیح دې صفا کوي. ولې صحیح ده صحیح ده یو دو بوتل زمالا پاره هم را سند که. نه نه والا دا دیر صحیح شه ده کنه ده سر دسی که کنه دسی نیغه و دره ده ایختا بلکلی سی ده کی ده و گوره دسی کدی ده جار لکه ده مار سنگه ده خدای پاک هم وای که غریب خوزای کدیم ده بی اقل ده سو کدیم د فرشته ټول کنفیوز دی هو نو دا د چیزې صابون دا اوس شامپو نه دی ما ورته وویل شامپو راکول هو والله ظرف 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 لپاره دی پلیټ ګیلاس هغه لپاره دی والې دې په دې نیمبو جوړ کړی دی دا وګوره وایي نیمبو په شانتې خدای دې خیر که نیمبو سره تاسو کوي نیمبو خو برتن لپاره دی مننه ساپی ده ساپی ده که ټول پاله کړم سر لپاره بادام یوز کوي نیمبو نه خدای دې غر کنه کا د بادام شي د خو والله دا غینې دا دا ورکوټه چاڅکې په جوړ کړای کنه دومره چاڅکې تر په لاس وکم خو چې تاسو ته څه کوم تاسو زګونه کوي تاسو دا خو خاف کوي کنه دا خو ظرفو برتن کې لی مننه ای ولا ته ټوکی کوي مننه تو ټوکی کوي کی اصلی وای قسم دې اصلی وای ما ټوکی ولې کوم ډبل ټپ ډبل ټپ کرو اوس کدې کوم ډبل ټپ کرو سر کا تو مې پکړا اے فرینڈز او دې کو هم کو باتو مې پکړا نه نه ساتي کو حرق نه کری دې کو جھوٹ بولتا ہے انعام خان یہ جھوٹ نہیں بولتا ہے یہ سچ بولتا ہے جھوٹ بول والا چی پی انجلے میں دے مخا قسم دے ای جھوٹ کیوں بولتا ہے سر میں پی انجلے دے دے مخ پی اس نہیں انجلے نہیں مزاق نہیں کر رہا یہ سچ بول رہا ہے دے اخبال ایڈرس سینڈ کا زی تو تا شیمپو سینڈ کم خدای دے غار کا والی شیمپو دا نہ دے سی تو پوئی گی زما زڑا اس سا فکر زا اس سا فکر کوا زا خلیل نہ ہم شیمپو سینڈ کیا پہلے خواہ ہاں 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 वो शैम्पू लगाया लगाया फिर गया शादी किया अभी तुमको भी शैम्पू सेंड करेगा तुम भी शैम्पू लगाएगा फिर जाएगा शादी करेगा हमको अकेला छोड़ेगा वाला का अकेला तो शैम्पू रसन का के दे शैम्पू समदा जोड़ा बराबर है मन न साफी मन न साफी दा टूल पालो कहे लाड़े तमाश भी पूछ پرشمنٹ ہوا کا اوپر انڈوا سکی تھینک یو یوسف تھینک یو لائگر او گورا دا ماما لور سکور اٹھو اٹھو ماما زوی تو چاہنا آستا ہے دا ساتھی دا آستا ہے دا ساتھی زما دل تا سوک ناز دے پوئی گئے ساپی ساپی دا آستا ہے دا سوک دل تا دا آستا ہے لاسٹ میں لاسٹ میں لاسٹ میں اس کو بھی کرنے سکور دیکھو کدھر جاتا ہے ساپی ٹول پالو کا زڑگا لاسٹ نہ ہو اللہ کا پہ یہ تاریخ ہے تو گا لے لو اور تم کو معلوم ہے اس کا اکاؤنٹ کے ساتھ کیا کرنا ہے اس کا اکاؤنٹ پکڑو جلدی سے اس کو میں دوسرا اکاؤنٹ دے گا مشکل نہیں ہے ٹھیک ہے تھینک یو یوسف وہ رہی وہ تو تڑکا تھینک یو سحر خان او دا بل ور گرا جار لکا دبار فرینڈ یہ کیا ہے مدد ساپی مانا نا دسی خو تو با تا تا ویلی زر پیری
چی یو یو گل را ول زړګا یا دا دا منس کې الک څه د مړه څه نامه ده یار دا دوه میاشتې بعد مال راشي زیبا زنه پویګم ثانک یو یوسف ثانک یو لایګر ثانک یو نور محمد ولې نه پویګې مړې نامه را ته ول سحر اوټو اول کوټ کوټ زمای پنیشمنت وکا یا بیا زمای پنیشمنت وکا زې ستو پنیشمنت کوم اول کوټ کوټ وکا دا دوه نه څه ټول څنګه کړت کړت وکم پرشمنت بکه پرشمنت نه بتخت نه ولا غني به د ته بدی صابون لام به مو درزم د کوټ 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 نه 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 سی وکا کوټ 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 اسی وکا